أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. و تاسو ته معلومه ده چې په 4 تاریخ 4 جنوري باندې په ابازو کې اجاز خان ابازي چې په ثوابه رزړو کې ډي اس پی دی په چوټه راغلی او کلی ته خپل اجره کې موجودو نو داغه د ترزوی جنید خان نبیل نومي دکاندار ته 50 روپے ورکړې وې چې رماته ایزی لوډ وکا نو هغه ایزی لوډ د جنید خان په ځای باندې بل چاته لاړه نو بیا د نبیل او د جنید خان په خپلو کې جګړه جوړه شوله په دغه چوجره کې او اجازه بازی په چټه او هغه راغې موقع ته دغه جګړه هاتاپای پاغي کې ناصر خان یادې چې راغې او هغه سره تماچا وا هغه په ډزې وکړلې نو ډي اس پی سه پاره کې زخمی شو او د نبیل سره چاکو هغه باندې دغه ملګری چې او سید مالک هغه زخمی شو بیا ډي اس پی سه او هغه زخمی هسپتال ته لاړل هغه دلته نه پیښور ته ریفر کړی شو او دغه پر راپورټ باندې اف آی آر شو زمون نوې راغلی آی جی پی صاحب ډاکټر ثناء الله عباسي او شیر اکبر خان ډي آی جی مردان د دې خبره سختۍ سره نوټس واغسته او د ملزمانو د زر تر زره د گرفتاری احکامات جاری کړه او فضل شیر خان په سرکردګۍ کې ډي اس پی تنګي ایس ایچ او او د ډي پی او عرفان الله صاحب په هدایت باندې ډي اس پی فضل شیر خان او ایس ایچ او طاهر سعید او انویسټیګیشن د طرف نه وسره امجد خان او مروت خان ای اس آی دا ټیم جوړ شو او دی هر هغه ځای چې کوم ځای کې د دې د گرفتاری امید کې دی شو نو چاپی وخلې او بیا فضل شیر خان دی دا د دې ټیم دوانه دا گرفتار کړو نو علی ضرر چې دا تماچا اغم برآمد ده ملزمان گرفتار دي او تفتیش شروع ده دا منډهډ وته منډهډ سره پاکي پهاړی علاقه جت دغې نه دا بس دا وقتی مسله وا او وقتی دغه بس هغه د کلو جګړه چې جوړ شي او بیا روان شي دا دغه یو کار شوی دی برای قتل فایرینګ دی او د یو عام شهري په دغه درجه ده دا علت نمبر 10 مورخه 4-1-20 अंडर सेक्शन 324/34 تانا تنګي تفتیش شروع دی او اکثر زموږ د کلو د علاقو خبرې هم دغه سروانیږي وړو خبرو باندې وړو دغه باندې چې د یو بل اوریدل نه کیږي نو خبر روانه شي او بعضې ځای کې مس هینډل شي نو بیا ډېر روانه شي دا هم دغسې یو اتفاقي غونډه کې کار دی ځکه چې د یو کلی دی د یو پلو دی یو بل سره پیژني نو مخکې نه څه داسې څه دښمني څه بداوي نشته دی